طالبانو د کندز د کرنې ریاست تجربه لرونکي کارکوونکي ګوښه او پر ځای د مدرسو فارغان ګمارلي دي. دا چې ولې معلومات په سوله ټي وي چینل کې راسره وګورئ. کندز کې ځایي طالب چارواکو د کرنې او اوبو لګولو ریاست تجربه لرونکي او د ماسټرۍ سند لرونکي کارکوونکي ګوښه او پر ځای د دیني مدرسو فارغان ګمارلي دي. هغه مکتوب چې د یکشنبې په ورځ د لیندۍ پر 14مه اشتې صبح ورځپاڼې ته رسېدلی ښکاري چې کندز کې ځایي طالب چارواکو د دغه ولایت د کرنې مدیریتونو ته اووه نوي کسان ګمارلي دي. له بلې خوا سرچینې وایي چې د دې مکتوب پر بنسټ مسلکي او د 10 کلنۍ تجربې لرونکي کسان ګوښه او پر ځای د دیني مدرسو فارغان ګمارل شوي دي. د معلوماتو له مخې ځایي طالب چارواکو د خان آباد، امام صاحب، دشت ارچي، ګلتپه، قلعهزال او علي آباد ولسوالیو د زراعت مدیریتونو ته نوي کسان ګمارلي دي. د یوې سرچینې په خبره ګوښه شوي کې داسې کسان هم شته چې د ماسټرۍ سند او د کلونو کاري تجربه لري. د نوموړي په خبره اوس مهال دې مدیریتونو ته داسې کسان ګمارل شوي چې تحصیلي سند نه لري او د کرنې په برخه کې پر څه نه پوهیږي. ملګرو، تاسو د طالبانو دغه پریکړه څنګه ارزوئ؟ که کوم نظر لرئ موږ سره یې کومنټ کې شریک کړئ او د لا ښکلو ویډیوګانو لپاره زموږ سوله ټي وي چینل سره اوسئ. تر بلې ویډیو ښه وخت ولرئ.